په تیره روژه کې د موږ سره ډېر ښکلي ځوانانو ډېر ښکلي مشران وو خو نن هغه ځوانان نشته هغه مشران نشته د هغوی د بدن غوښې خاورو خوړلې دي ورونو دغه رمضان یو موقع ده چې موږ ته په لاس راغله باید په دې کې نیک اعمال وکړو منځونه وکړو عبادت وکړو په رب العالمین باندې ځان وبکړو خپل ګناهونه په الله باندې معاف کړو او هغه انسان ته خیرې شوي دي په کوم انسان چې رمضان روغلو هغه ته بښنه ونه شوه خیرې چا کړي دي جبریل علیه السلام چې په ټولو ملایکو کې غوره ملایک امین پر رسول الله ویلی دی چې په ټوله دنیا کې غوره انسان په کوم ځای کې چې شوي دي هغه ته مسجد میلې کېږي په ټوله دنیا کې غوره ځای هغه مسجد دی په کومه میاشت کې چې دغه خیرې شوي دي هغه میاشت د رمضان په ټولو کې غوره میاشت ده په کومه ورځ چې دغه خیرې شوي دي د جمعې په ورځ هغه ورځ په ټولو ورځو کې غوره ورځ ده ای ورونو دغه خیرې به نه قبلېږي جبریل خیرې کړي دي چې د الله لعنت دی په هغه سړي په هغه ښځه الله دې تباه او برباد کړي د هغه پوزه دې په خاورو کې ککړه شي چې په هغه باندې د رمضان میاشت روغله هغه ته بښنه ونه شوه هغه نیک اعمال ونه کړ هغه په نیک اعمالو کې زیادت رانغی او د ګناهونو نه بچ نه شو ای ورونو یو چانس دې موقع ده دغه چانس هیڅ پته نه لګي چې بل رمضان ته به موږ رسو کنه که یو انسان په دې رمضان کې ګناهونه وکړي د الله خلاف وکړي هم دغه د رمضان میاشت په هغوی تیریږي او که یو انسان نیک عمل پکې وکړي هم په هغوی باندې دغه میاشت تیریږي ورونو چې په ګناهونو دغه میاشت تیرو نیک عمل ولې نه کوو چې رب دې موږ نه راضي